د تاوتریخوالي د کمیدو د اونۍ د پیل کېدو په لومړۍ ورځ امریکا غاک په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر لویان سهیل شاین سره مرکه وکړه. په دغه مرکه کې لومړۍ پوښتنه له شاین نه دا وه چې دوی خپلو جنګیالیو ته څه لارښوونه کړې ده. موږ د څنګه چې زه په مذاکراتي ټیم کې نوماره تجربه ټول را معلومي کې مشخص موارد دي چې هغه مجاهد صاحب ذکر کړی دي په خپل ټویټ کې. نو اتفاق واغ شوی دا چې په دغه ځای به حملې نه کیږي، بریدونه به نه کیږي، ځکه دا د په بریدونو کې یا عملیاتو کې تقلیل دی، دا عمومي وربند نه دی. نو مجاهد صاحب هغه ځایونه مشخص کړی دي او ان شاء الله چې کوم ځای چې موږ ژمنه کړې ده په هغه به بریدونه نه کیږي، خو دا د ټولو لخوا دا چې هغوی ټول بریدونه نه کیږي. د بین الافغانی غونډې اجنډا څه ده؟ تاسې له امریکایانو سره ډېر په خبرو بوخت وئ، د نظام د جوړښت په اړه مو هیڅکله څرګند دریځ نه دی نیولی. آیا تاسې اسلامي جمهوریت منئ که د اسلامي امارات د جوړولو پلان لرئ؟ مو خو د دا څو ځلې واضح کړې، د میډیا سره هم واضح کړې، لکن څو وخت چې توافقنامه لاسلیک شي موږ بین الافغانی مذاکراتو ته ورځو. البته د هغه نه مخکې د موږ اسلامي امارت بندیان به خلاصیږي او همداشان د کابل ادارې بندیان چې موږ سره دي هغه به خلاصیږي. 5000 بندیان زموږ دي او 1000 تنه د هغوی دي، دا به خلاصیږي. او دې ته موږ د احتماد سازي مرحله ویلې ده چې احتماد رامنځته شي. بیا له هغه نه وروسته به بین الافغاني مذاکرات شروع کیږي. په بین الافغاني مذاکرات کې به هر څوک خپل اجنډا براوړي او په هغه باندې به د افغانستان د امنیتي ځواکونو لکه ملي پولیسو او ملي اردو په اړه ستاسو نظر څه ده؟ په دې اړه زموږ نظر دا ده چې په دې کې باید اصلاحات راشي او په دې اړه به په بین الافغاني مذاکراتو کې خبرې کیږي. په دې وباسي په حیث ته یو بنیاد یو موسسه دا اړتیا ده واقعیا د یو هیواد لپاره، لکن لکه څنګه چې دا د حاست یو بنیاد دی ته اړتیا ده، همداشان د دې اصلاحاتو تم اړتیا ده. د همدې مرکې په ترڅ کې د طالبانو وایاند ویلي چې دوی په دوحه کې له امریکا سره موافقه لاسلیک کوي، خو دا لا تر اوسه معلومه نه ده چې دغه سند د کومو چارواکو لخوا لاسلیک کیږي.